ختم بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا العلوم په بلم بټ کې نن بیا دستر بندی د مبارک موشا ختم بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا العلوم په بلم بټ کې نن بیا دستر بندی د مبارک موشا ختم بخاری د عالمان بپاریږي نن سر بندې پټ کې تړي د نور غوندې زالیږي نن ختم بخاری د عالمان بپاریږي نن سر بندې پټ کې تړي د نور غوندې زالیږي نن کول کامیابی د مبارک موشا کول کامیابی د مبارک موشا مبارک موشا بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا العلوم په بلم بټ کې نن بیا دستر بندې د مبارک موشا هر خطا خیستخ کلے میں پل سنگار سنگار خاری موری رحمتون لو اسمان هر خوا باہر خاری هر خطا خیستخ کلے میں پل سنگار سنگار خاری موری رحمتون لو اسمان هر خوا باہر خاری خوش قسمتی د مبارک موشا دا خوش قسمتی د مبارک موشا مبارک موشا ختم بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا العلوم په بلم بټ کې نن بیا دستر بندی د مبارک موشا نن پدی گلشن کې کولی کولی عالی مان جوړ شو ډیر زیات منور شو د نبی تیواری سان جوړ شو نن پدی گلشن کې کولی کولی عالی مان جوړ شو ډیر زیات منور شو د نبی تیواری سان جوړ شو کول زندگی د مبارک موشا کول زندگی د مبارک موشا مبارک موشا ختم بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا العلوم په بلم بټ کې نن بیا دستر بندی د مبارک موشا نن چې طالبانو په سرو جگی شملی دا داد پاک الله په مونږه لوی مهربانی دا نن چې طالبانو په سرو جگا شملی دا داد پاک الله په مونږه لوی مهربانی دا فضل الہی د مبارک موشا فضل الہی د مبارک موشا مبارک موشا ختم بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا العلوم په بلم بټ کې نن بیا دستر بندی د مبارک موشا ځانې په ها کړل بخاری
لري په هر یو بابو اوس برا ولی د په دنیا کې انقلاب زانی په هکړ بو خري په هر یو بابو اوس برا ولی د په دنیا کې انقلاب کلمو خواری د مبارک موشا کلمو خواری د مبارک موشا مبارک موشا ختم بخاری د مبارک موشا لویا خوشالی د مبارک موشا احیا علوم پا بلم بٹکنن بیا دستر بندی د مبارک موشا.